دا چې مونږ لولو سر جیل کې زه اصغر صاحب دغه موبایل هغه جینز سره او عرفان صاحب سره تاسو ته مخامخ شو. عرفان صاحب یو څو الفاظ وایا. بس دا لولو سر جیل دلته راغلی و خو ګرمي ډېره ده. نه نه جی دا نشته ګرمي شته که نه یار خولې روانې هغلې راغلې دا مونږ چې کوم اکسپکټیشن هغه شی نشته ځکه چې مایوسي ده او کوشش کوو چې دی نه واپس مخکې زیاته لاړ شي یا خوب وي. دوی به صرف په جنت کې خوشحالېږي چې لاړ شو. زو به ولې جنت کې به ځو که نه؟ اوس لاندې مونږ اوبو ته روان یو.